بسم الله الرحمن الرحيم. ارجو موديفايتا موديفايك مو برايمري يونيت كي دومر درس چلے وکنا سکیل نن چيو زيرو سپريشن کس تو چيو زيرو سپريشن کس اي دا چي د ډيسيبل دای کور نكي نو د چې توسي ان کوي موږ باید ارکیټیکچر استعمال نه کو باید ډیسیمل استعمال کو ویلې دا کمانډونه پر صفر سی په اشاری عددو سره ارتباط لري پر ارکیټیکچر کې خوشاری عددونه وینا نو کله چې په د لیډینګ نه توسي ودرګې توسته په ټول ټیپس کې خایي وینې سپریشن لیډینګ زیرو ان ال ډیسیمل ډایمنشن فار ایگزامپل 0.15 0.0 بیکمز دبستر کام شي 0.15 0.0 دا والا 0.0 سوي اول نه 0 ختموي ډایریک 0.0 بو ته لیکي او ډایمنشن کې مقصد نه پوښوي او بل چې دی ټریلینګ مثلا دا په خیر کې لکه اوس اگزامپل یې کلیک کړی دی چې 2.15 0.00 دا 2.15 لیکي اخري صفرونه ته ختموي که پرسیشن دې هم ډېر کړی دی اخري صفرونه ته ختموي چې 0 وي که بل عدد به شي ځپه کوي دې مقصد یې پوه شوی د دې په خاطر استعمالي مثلا دا ویني دا زه چې کوم میټر دی کړه فیټ دی چیرې بدلوم میټر ته مثلا دا تاسو دلته طریقې ډیسیمل کوي دا ڈیسیمل کای اوکے کای کلوز کای انچ دے کنا دا اس پہ انچ کی دے مثلا تو سی زون تے سارے کام ترتیب کای اس تو تے زون تے دا ڈیسیمل کا میٹر وڑا ہم ان دا کو مسر نہ پکی بو دا ڈراونگ نہیں تے پوی شوائے دا سر نہ پکی دا خالی مو تو سی و تا رہنما خاطر دا ٹائپ کڑو زون تے بدل کڑو ہر سم چھری دا کوم سکیل کوم ایس سی ٹائپ کوم ایس سی وچ ٹائپ کرتے سلیکٹ ال اے ڈبل ایل دا منا سلیکٹ ال انٹر کای کوم پوائنٹ اوریجن 0.0 انٹر کای فیٹ دے کنا دا اس انچ دے انچ میٹر تڑوم سمرا سکیل ور کم کیلکولیٹر کولم سی اے ایل کیلکولیٹر او چیو تا ٹائپ کم انچ ز غتلم یو میٹر سمرا دای ندش اشاریہ و انچا نو بعد یو تقسیم ندش اشاریہ و تولی کم سکوم عدد روپے کی ضرب کم یو تقسیم ندرش اشاریہ و انٹر کا اسی تو سی زوم ایکسٹینڈ کئی دا ڈائمینشن سٹائل سی لے دا ساری کئی دا ڈیر غاٹ سو دا وڑی کئی کئی سکا چی دے دا مٹول غاٹ کرو نو ارتم چیرے پرائیماری یونٹس کی ارتم فیٹ تھا اور آل وینی دا شپیک درش دا شپیک درش اشاریہ اتائی کئی اوکے کا کلوزی کا ویکسا وینی نمبر بار کرو اس کا سسی پر اشاریہ یو نویش کپو ڈائمینشن کی زا موڈیفائی ترشم او زیرو سپریشن کی لیڈنگ نی چک کم اوکے کا کلوز کا دا صفر ختم کو دا مخی صفر صفر اشارہ یو نوی ہو دا کنا اس خلی اشارہ یو نوی لکی کا ٹریلنگ تا چک والی گم دا صفر اشارہ 15 صفر دی دا صفر تینا ختموی زر تم چرے موڈیفائی تا موڈیفائی کے ٹریلنگ تا ہم چک لی گوام دا ساری کم کلوز کوام وینی دا ختم کرو دا په پرسیشن کې ته ختموای شي په پرسیشن کې دا نقصان دی که دلته بل عدد رشي عدد نه لیکي که دا 2.5 یا 2.3 نه ختموي لیکن په زیرو سپریشن کې خالي زیرو ختموي زیرو فائدہ نه لري مثلا دا پرسیشن وینای که دا توسي چې کوي دا 2 کوي بیا سره کې بیا خو مثلا دا داري کې لکه راوند اف کوي دومره غټ جام کې وایي نو ماته عدد ختموي دا به نقصان کې دا به ډېر وړي کې وای ما سې دو زه مثلا شي کوم دې نه چې لري کوم دلته اوس 2.0 نه نستی کنه په دې کې چې کلی کېدلې و دا که څه سر نه کړو ک پرسیشن دا یو پرسیشن دا ته چې واخه نه شریا کده به نه ختموي دا اوس اوکی کا کلوز کا و دې دو 2.0 دوه تر راوند اف کړو دا مجبور دې کدا سي اته راوند اف کیږي هم نه دا مثلا بیا راوند اف کوي که تنده وړي چې راوند اف کوم دا راوند اف کوي ک پرسیشن دې کم کړي این نقصان بیا دغه دی دې پوه شوای نو تم موډیفای تا نو چې کوم رقم تاسو کور کای په مغه رقم سیټینګ برابر وای دې پوه شوای ار سم په دې کې بیا سب یونټ فیکٹر دی دغه دې په خاطر استعمالیږي مثلا دلته اوس د دروازه چې دوکنه د څومره دو اشاریه نه دو یعنی 0.9 میټر دو
زه ورته داسې سیټنګ ته برابروم چې هغه ډایمنشن چې د یو میټر نه کم شي اشاریه ته روشي بیا په سنتیو خیا بیا په چی خیا په سنتیو خیا اشاریه مالیکه مقصد صفر اشاریه بخي ذکر کوم صفر په نوي کې روغله بیا په دې پوه شوی زه اوس ارسم موډیفای ته په موډیفای کې درڅ کوم اوس د په میټرو کې دی دلته زه سل د کوم سب وخی دی چې شی سانتیمتر شو که دلته زر زر ولیکم بیا په چیرته کوي په ملي میټر بې ته کمرته کوي څه دې پوه شوی زر ستم دا مثلا سل کوم دا سل دی دا مرچ دا میټر دی دا سل دی دلته سره لیکم چې سانتیمتر دا دوړه باید دوړه استعمال کوي که دغه فکس سره ونه لیکې بیا دی کور نه کي په دې پوه شوی کلوز کوي وینې نوي اشاریه اووه سانتیمتره که زه سفکس سره ونه لیکم د خیر کې سانتیمتر دی بیا کور نه کي کور ویلې نه کي ځکه کور نه کي چې مثلا که تونه سیټنګ درکم غلط شوی وي دلته خالي نوي اشاریه اووه لیکلي وي ته وایي دا خو دغه خو نوي اشاریه اووه میتره دو او دا وړیکې زه چې د یو اشاریه شپږ میتره دی تو دلته بیا غلطېږې د دې وجې نه دلته تونه خامخا سفکس غوړي چې ویر که خیر کې ته د نشانه کې نو ته اوس پوهېږې چې دا نوي اشاریه که نه زه دا سانتیمتر لانکم ته دا پوهېږه کې چې دا میټر دی دا میټر دی بیا تو سی دوکه کېږي نو دا ضرور ځکه ور کړی دی په دې پوه شوی بیا هر څه موډیفای ته مثلا دغه اوس په سنتیو کې دی که نه په هغه کې دی په میټر کې دی زه غواړم چې دا فیټ ته بدل کړم دا سلیکټ کوم سکیل کا انټر کړم او زیرو کاما زیرو انټر کړم سکیل فیکټر اوس کلکولیټر ضرورت نشته په درې اشاریه اتیش کې ضرور کوم چې چېرته وړي فیټ ته وړي انټر کړم درې فیټه شو که نه دا اوس فیټه شو زه مثلا اوس ارڅم د چیکم ډایمنشن ته ارڅم دلته دا وکې کوم او دلته اوس څومره کوم زه فیټ دی دولس لیکم چې په انچ ښایم که د فیټ نه وړي کېږي زه بیا مته انچ ښایه دلته چې ټایپ کوم دولس او دلته دا زه آی این لیکم چې دا څه دی انچ دی نشانه یې اوکې کوي کلوز یې کوي زه اوس ارڅم چیرې یو وړیکې ډایمنشن کوم مثلا دېس ترڅم کلیک کوم او دېنې کلیک کوم وینې څومره دی یو اشاریه درې انچه دوه اشاریه څلور شپږ اته نې دېس پرې څومره دی پنځه انچه دی ولدی دا که چیرې زه د فیصدي مور ډېرېږي د دولس انچ نه ډېرېږي دی به ډایرکټ فیټ ته ښیي که څه نه انچه لاس یولس وینې دولس نه چې وخته ډایرکټ فیټ ته وخته اوس فیټ ته یې او چې واپس هر کمیږم مو ته ډایرکټ انچ ته وړي دې په مقصد یې پوه شوی دا موږ دې په خاطر استعمالوو نو تکړه شي چې دلته داسې وړي کې پرزجات په شي وښایي په انچ وښایي بل ارڅم دې په مقصد پوه شوی بل چې دی د انګولر ډایمنشن دی یونټس فرمټ کوي چې زویوي واحدات په کوم قسم سره وي په ډیسیمل دوي که په رډیان سره دوي که په ګریډین سره دوي په دې پوه شوی دا دې پوره دی او دا د همغې پریسیشن دی څو خانې اشاري عدد ته وښیي زیرو سپریشن د هغې قسم سره لیډینګ دی وینې چې کې صفر لومړنی صفر ته ختم کړي اخیرنی صفرونه ختموه دا دې په خاطر دی وای کوم که پوه شوی دا پسون دی پوه شوی نو بل ارڅم چیرې الټرنیټ یونټس ته الټرنیټ یونټس دې په خاطر استعمالېږي چې موږ تاسو وګورو چې د یونټ سره څنګ کې بل یونټ هم استعمال کړو مثلا ډبل یونټ زه لیکم تا دې موږ لپاره بیا په الټرنیټ یونټ کې استعمالو اوس دلته چې دی فیټ دی زه لیکم چې او سانتیمتر هم سره کیا ارسم ډسپلی الټرنیټ یونټ ته چیک لګوم چې کله مو د دې چې یونټ فارمټ سره کام وي ډیسیمل غوړې ارکیټیکچر غوړې کوم غوړې کوم تو سه انتخاب کړو پرسیشن څومره غوړای دا خبرې خو پیګای مهمه خبره پدې کې دا دو ملټی پلایر فار الټ یونټس الټرنیټ یونټس کې تو سه څومره فیکټور ضرب وای اوس که څه په حال چې شه دی فیټ دی کنه فیټ دی څه غوړم چې دا چې کی په څنګه کې د انچ هم سره کوي دې پوه شوی په څنګ کې د انچ هم سره ښیي یو فیټ څو انچه دی دولس انچه دی که نه نو زه د فیټ ته دلته دولس ضربوم هماغه فیټ کې به دا دولس ضربوي
دا زه ستړی کوم او کی کوم پریفکس او سفکس هم سره لیکای شي په دې پوه شوای دلته مثلا تاسو هم سره لیکای شي چې دا چې ولیکای دا الټرنیټیو دی دلته چې څوک سفکس دا انچ چې دویم عدد انچ دی کدا سره ونه لیکیت مشکل نشته به هم لیکي ضرور نه دی دا زه ستړی کوم او کی کوم اوکی کلوز د هاري وسټ په ځان کې د 3 فټه دی الټرنیټیو سره کام دی 15.9 انچ دی د هر ډایمنشن سره په ځان کې ډبل ډبل خیل دی 14.5 و فټه دی دا دیول او یو سل شپږ یا شاري ونه انچ دی مقصد یې پوه شوای زه غواړم چې دا ستړي کم دا بدل کم چیشته میټر ته بدل کم یا سانتی میټر ته بدل کم ارسم موډیفای تا موډیفای کې دوه ویلو سم لیکم چې سانتی میټر ته کم مثلا یو فټ 12 انچ دی یا ډایریک کتو صدا معلوم نه وي چې یو فټ څو سانتی میټر دی دیش ته کرا یو څه کم یو ته شریعه د لري دغه 12 فټ دی کنه زرتم 12 انچ دی یو انچ څو سانتی میټر دی ارتم چیرې د کلوز کا پټوکټ کې موږ شیدارو کلکولیټر هم نور کلکولیټر نکلی کوي کلکولیټر نه چې کلیک کړو لیکم چې 12 ضرب 2.75 چې ته بوري سانتیمتر ته دا وکي کوي 10.75 یعنی یو فټ 10.75 سانتیمتر دی دلته دا شي کوم بیا ارسم موډیفای ته په موډیفای کې دلته چې ټای په دیش اشاریه تسلویخت یعنی یو فټ دیش اشاریه تسلویخت چې شیدای سانتیمتر دی اوکی کای اوس موډیفای کې بیا دلته انچ په ځای لیکم سانتیمتر یا دا به خیدات نه رنگ کای دې په شوای دا ډینګوم د یو باس دی کلوز کای کلوز کای ورېلو 14.5 و فټ دی او 14.5 سانتیمتر دی یا دی ول نو موږ تاسو ډبل وحدات هم استعمالولای شو په دې پوه شوای نو مقصد دا غره چې مثال موږ تاسو د فټ دی ان سنایو بلات کنه نو تاسو مثلا موږ تاسو د میټر او سانتیمتر سره ډیر بلات جو کته وړي چې دې سه هم زون بلات کې یا یو چا ډراوینګ در کړای دی ډراوینګ مثلا په فټ کې دی او ته د فټ سره سم بلات نه نو په ځان کې الټرنیټیو هم سره خایا فټ باندې تکای سانتیمتر باندې تکای موږ ته سه میټر او سانتیمتر کا تحلیل ولې شو اندازه گزارې نسبت فټ او انچ ته نو ته سی بيدز نه هم دار کوم څه پیدا کړای شي چې هم فټ کا څه دته ویني هم سانتیمتر نه اوس پیغام فټ دی وڅ مراد دی دا زه اوس وایم چې دا د دروازه درې فټ او کنه شم تحلیل ولې لیکن وایم چې نوې سنتای دوه تحلیل ولې شو ولې موږ ته سې راښنا ډیر یو مقصد یې پوه شوای نو په دې وخت کې تاسو بیا که څوک ډراوینګ ډیر کې بدل وحدات وي تاسو خپل ځون ته الټرنیټیو هم استعمالولای شئ دې مقصد یې پوه شوای بیا سم چیرې موډیفای تا په دې کې هغه قسم دی الیډینګ زوري دی ډریلینګ دغه د وحدات موږ هغه قسم سره کړای شو لکه دې بل ته موږ چوکړ الټرنیټیو کې هم کړای شو مقصد یې پوه شوای ام داس چې دی افټر پلیسمنٹ دی الټرنیټیو ډایمنشن د چیر تر شي کول ته وی افټر پرایمری دی اوریجنل دی اولی ونه ورستر غره وکنه که زه چیر بیلو پرایمری کم دا او کم کلوز کم اوس لون دی رغلای دی لون دی رونه غلو پرایمری لون دی رونه نو موږ څه په دې قسم دا استعمالو دا کی مشکل شته بل دی ټولرنس دی ټولرنس کې موږ تاسو مختلف ویلیو ورکوای شو مثلا د اف کای په ټولرنس کې موږ تاسو مختلف میتد د پریسیشن دی دا مختلف لیمټس دی بیسیک دی یو ریزیکی هغه دی مختلف اشکال لکه د مثبت ماینس 0.0 د دې دقت کې کچی شي کوي ها دا ریزیکی ویلیو دی په شوې نو تاسو دا وخت چې دا څه پریسیمل لکه دا مثبت منفی ماینس دا وکي کوي کلوز کوي دا سرڅي زه ته چې بیا په تاسو ته به اعتبار دم ته سي په کوم وخت کې سیمه راو یو رزق ویل زه خپل هدف نشم پینه خواستای زه که په دې کې ویلو نه ځم ما هدف نشم خواستای زه که دا رزقي سیستم نه نورم دې په شوي نو دا ته خپل وخت چې کوم هدف لپاره وي اما که سم تاسو کړای شي دا ټولرنس دا استعمال واشه اما که سم سره ویلو دی غره که سم سیټینګ دی دې په شوي
یعنی لیمیټس دي لیمیټس په دې قسم سره کوي بیا پرسیشن کې ګوتی والا شای او ننی کوي نه قسم کوي که بیسیک کوي یو چیر کوي یو چوکاټ ور کوي نو دا تاسو خپل وخت ساي چې په کوم ځای کې کوم قسم هدف ته نخواسته شای او دې اصلي هدف چی شوی او هغه وخت ساي کمانو دا غره ځکه دې نه اپلای کوو لیکن دا وکړي چې د 0.0 مثبت ماینس 3 پر موږ استعمال کوو پوه شوای نو دا د دقت غلطی خي که چې خي خو سم نه پیګم په دې نه نو دا تاسو خپل وخت سم تلیا که ضرورت تشتانه نشته دې ضرورت ته ټکر کې یو ملي غلطی نه کی په دې پوه شوای مثلا چې روغلم دې موډیفای کړو وین تو ستلی کی چی اپر ویلیو لوور ویلیو پر ٹولرنس کی مثلا اپر ویلیو مثبت څومره ورکوای دا تلی کم چی څومره مثلا 0.5 تلی کای کلوز کای وینې مثبت منفی 0.5 نګیدار چې موږ د مقصد نه خوښ شو چې بدون غلطه سیما ګرځا مثبت منفی 0.15 ملی یا 15 سنتی سیما ګرځای دایته دقت کې کیدای شي موږ استعمال کوو خو زه مطمئن نه یم پوه شوای مهمه نه ده ځکه مو نه راکتلای دومره نو سیګرځو ټک پټ کې سي خو نه ما سیګرځای ما کې ساکن نه ګرځو او چې ډیر مهمه بیا موږ د خپل بیا مې تخیلو خو دومره ډیر مهم دی نه دی وځي مو پیږه کوي دی استعمالي کام دی وځي مو پیږه کوي اسه ټوکټ کې ډیر اپشن دی موږ ته استعمال سره کام بلا دیو ډیر استعمالونه دی وځي پرګدو هم کوم شای چې سیمالو اډیری آیو مقصد یې پښوای د چشېو ډایمنشن وو او بل څه د ډایمنشن ته کلیک کای مثلا د ډایمنشن رخلم دا اپشن یې هم دا انګولر د بیس لاین کنټینیوس اورډینټ دا ډیسټریبیوټ لیر په دنه پرې کسو کې دا سون دی پښوای یو بل ته انګولر بیس لاین دغه ته اډې وینې کې سم دا خپل وخت سې شو دومره ته خبرې نشته کې او یا سی کلاس وګ دیږي یا ټک ټک یا دا کینریشن نشته کې دا ټول مقصد یې لیدل کنه لاین د انګولر د بیس لاین دا مقصد یې دی ته دې په خاطر استعمالېږي نو راته ګرون نه رسېد او پر پریکټس پوکای مشکل بیا به وایو نو دا چې شهو دا ډایمنشن او پنټیټ کې دا مون ډایمنشن او چوو مېلو او ډېر په تفصیل سي ګرځونه مهم مهم شین موایل نو ربيخي اډوانس نه یاو چې بيخي اډوانس ټوکېډ وایو سېدو او ځکه چې بخي بیا واخ زیات واخ نسی او تاسو دا بیسیک داس دا کای په واسه خپل بیا زده کوي شای خپل پریکټس وکای مطالعه وکای تاسو زما ټوکې زده کوي تاسو اوس د یو ټولرنس کې ګنښه مطالعه کړای په شوي ا بیا خپل مطالعه کوي بل چې د یوټیلیټیز ته زره غلم کس ادل ته دیس نه مون کلکولیټر هم استعمال وای شو د یو شانې بتنه وای سې دو چې ځکه د سره شي مشابهت لري یوټیلیټیز کې چې شم کلکولیټر دی دا سلیکشن ابجیکټ دی بل مهم خبر چې میجر دی دلته هم میجرمنټ شته دا دی په خاطر استعمالیږي ولته د څه شی وو دلته چې ډایمنشن استعمالو د انوټیشن او ټګ وو ولته دلته مو ته خیال رسمي دل لیکن کزای د ځین دا استعمال کم دا رسمي کې نه خالي ته ته څه کوي راهنما کوي مثلا د ځین تر دې پر ویلیو دو 2.1 وی تو شای سنتیمتر د کفیټر دو 2.1 یو فیچر د تر دې پر کلیک وینې ته ته چې 2.1 یو فیچر دو دومره ډیسټنس دی ډایرکټ بل اپشن ډیر کوی لوندې هم ډیر کړل پرې پښوای هم دا اپشن دولته لوندې هم موجود دي دولته د ټولې یا ز ډی آی ټایپ کوم ډیسټنس دی پرې پښوای مثلا کسا اې دې نه تر دې پر ډیسټنس څومره دی وینې څومره ته وخایلو څیر څه شار څه لوراویا امغه پوسی وخایلو ایوای په مخور صفر دی زیر په مخور صفر دی مقصد یې پوښوي دا چې کوم دی یعنی ته ته خالي وخایې نور هایټ شي ورک شي کوم نه اپلای شي خالي ویلیو ته وخایې دې پوښوي او ډایمنشن چې دی دا به دلته چې وی دلته ټک دی یعنی ته خپل شکل دلته نسب شي بل څه دی ارتم ریډیس تا ته ته ریډیس کې دی وی دی ریشو اخی په دې می کلیک کوم سره دې دی ریشو څومره دو په دې کلیک کا څومره دو ریډیس 2.1 درې تلویر ډایمیټر څومره دی 15.4 تلور نه وي مخیت دومره دی کوټر دومره دی شوای دومره دو بل مثلا انګل رخولې انګل تاسو هم سره کولای شای برابر ولای شای مثلا یو زاویوي شکل ارتم دې استا په دې کلیک کا لاین دی په دې کلیک کا لاین دی څومره دی 15 درجه
ریکویسٹ وای بلتم ہم مخ کے سارے کا ڈائمینشن کڑیو کا ڈائمینشن کے سل پنجت ہتر چی بوی بل ایریا دو تو تہ چی شے کی مثلا دیوے کٹھے چی شے مسخت معلوم ہو جو سی پتی معلوم ہو لے شے زر سم مثلا دا ڈائمینشن لیر سارے کم دا اف کو رش کا شے جڑ کڑے دای اتنے کٹھے سارے کا مسخت ز معلوم ہو نو یہ ٹائپ کم اے آر ای ایریا وینے ٹائپ نکڑو ارسم چکم پتے کلک کا او چکم زین تو سم سخت معلوم ہوئے ا سلیکٹ کا وای دیکھ لک دا سیدی دا یو کلک مسار کو لگا لات پکڑو مشکل نہ ست سے شو ا سی خریش تو سی پویش ہے کچری ارک شکل کی ہو لون دیونی ارک بنا ہے ارتے بدلوائے شے انڈو گوائے شے سے دو غلط کلک مکو انڈو کی واپس کی ارسم چیری کا سوس پدیز کلک وکا ودل دو بل کلک چکائی رائٹ کلک وکا انٹری کا سمرا ایریا دو 202.4 اسپیک سروے پیرامیٹر سمرا دای وش پتا شارے ہوتا سروے نی مقصد نی پوشوائے وینے ان ہائٹ شی میری نہ سری کولے شو سر پے دکواش وینے دا ہائٹ شو کنا ہائٹ شو پدیز نیوز کلک کای وینے دریسن کمانڈ تست کای یعنی پتی دی زیم کلک کری دی دا پوائنٹر نو دی مسخات سومرا دای دومر مسخات تر کرای تو سین ہارڈ شو دی زین ساری کوائش ہے پر دو کوائش ہے مشکل سدا کے نو دا چیز تو سی دا میجر دای ہم دا سی والیوم ہم کوائش ہے سب خبر کا ہائٹ بو دیر کی بو ہائٹ کی انٹر کا دی پوائش وای یا والیوم تے بخی ضرورت نشتا سب تے چیز دیر کو بو ہائٹ کی پھلا زر کا پوائش دانے نو زدا مون چیکړای شو دی په خطر استعمال ولای شو یعنی په تریډی کې کوټه نه خوستلای شو ولیوم نه خو شه دانه حجم معلومه مون ته د سطحو د حجم دی زویادو شوادو او فاصلادو نو دی ډایمنشن سه فرق پدې کې دی چې د چیرې دی ټک د نه دی ټک نه دی تو ته خلی انفارمیشن کوي چې د دومره دی او نور وته مون ته سکړای نه شو چې مثلا شکل مون ته ورو وته مخې دفاع حالت کې یو مو کتی ډایمنشن تکړای شي زون پیول خطر دی پوه شوای بل چې دا د کلکولیټر کلکولیټر به وایو کلکولیټر چې په دې نه کلیک کو کلکولیټر لا وای شای یا چې ټایپ کای کیو سی پټوکیټ کې دې نه کلکولیټر لا وای شای بل طریقې چې دو کنټرول اوت کنټرول پلس 8 بٹن نمبر 8 صحیح شوا نو په دې نه چې کړه شې ته هم کلکولیټر لا وای شای مختلف کلکولیټر کې دلته کس ڈیفال حالت کی یعنی کہ سسٹم سدا اسپینڈ وی کس سائنٹیفک کیلکولیٹر شتا یونٹ کنورژن شتا وی نے داس دل تو دا ویری تو سیسی ملوا شای سائنٹیفک کور پکڑا شای یونٹ کنورژن شتا مثلا ایریا دو دل تو انتخاب کا مثلا بڑم چ لینتھ سے کنورٹ کم دل تو چیو کا مثلا ز فٹ دے فٹ چیز تا کنورٹ کوم انچ تا ارتم انچ تا دل تو زو طریقہ ہم چ سمرا دوا فٹ چ انچ کی گی سولرش انچ صحیح نہ شو ہوں تیو خیر کہ بدے ز کلک انداز کی مدہ کلکولیٹر نشان کئی چہ بدے دی کلک کرو وینے ڈائریکٹ تو تچ کلکولیٹر تے روسو چہ بدے نے پتہ کما ملیا نہ کئی یا پلا ملیا پکی تقسیم زر جمع کوی نو ڈائریکٹ دی ستر روسو پرے پوش وے دا کلکولیٹر دے او بدل تو دا کلیئر ویلیو دو دا چہ دو دل تو تا ہسٹ کئی چہ مکری دا عددونه سری کر دی اپلائی کری دی زدا ہسٹ ہم کلیئر کوای شام گیٹ کوآرڈینیٹس مثلا ته دغه یو نکته کوآرڈینیټ کلکولیټر ترلول شي په دې نه کلیک کم ته ته هم چې دې نکته کوآرڈینیټ را په دې کلیک کا د دې کوآرډینیټ دا لري د ایکس می خور دی وای می خور دی دا هم دې نه تک پک کول شي بل هدف لري مختلف هدف خو لري استعمال ول شي مقصد یې کوی شوای دا بیا کلیئر کا بل میجر موږ دې نه کړ شو میجر ویلو ډایرکټ کلکولیټر تر ری ته میجر ویلو په کوټو ډایرکټ کلکولیټر تر ری نو دې نه بیا چې ته ولته یو ریکاست بیا کلکولیټر کلیک کې دا تکلیف ده نو زه ډایریکټ شي کوم ارثم چې د لګ سره کې دي کوم څه کوي په میجر نه کلیک کوي اې دې زنه تر دې پر څومره فاصله ده ډایریکټ کلکولیټر ته هم رولا نو څنګه پاره کلکولیټر په عملی هم پکړه شي کلکولیټر ته رولا مشکل څه ده کې هم دا ډایریکټ سره کولای شي ته دې زنه کنورټ کولای هم شي بل واحد ته یو څه ته پسونه اته نه یره نشي دلته اوس کنورټ کا ته ور پوسلې کړی دوه بلر تم چیرې انګولر ډایمنشن ته هم رول لای شي انګولر هم رول لای شي ګورې رام یې غای بل چې دا انټرسیکشن اف ټو لاینز ډیفاین بای فور پوینټس
دوه لاینونه چې په خپل منځ کې کده شوی وي په څو پوینټو سره کیلی شو په څلورو پوینټو سره د هغې انټرسیکشن پوینټو ته روي کسه یې څره کړم په دې کلیک کړم زه یم چې دغې کوټې دا یو مستطیل دی که نه دغې کوتر او دغې کوتر د منځ نقطې کوردینات وکړم چې په کونډ کې سره کته کوي دا رورم په دې کلیک کړه ارتم په دې ځای کلیک کړه بل ارتم دې نه کسه یو لاین جوړ شو که نه ارتم اوس دې نقطې نه دا نقطه او ارتم دا نقطه کلیک کړه دا د هغې نقطې کوردینات دي چې د دغې دغې د کوترو تر منځ لوسته روغلې دي کسه څومره دي پنځه شپېته او منفي اووه زرتم شیکم دا هایټ کا دا اوس شیکم زرتم لاین ته لاینونه رسموم چې په حقیقت کې دا شته که نه په دې لاین رسم کوي دې ځای پره بل لاین رسم کوي دا کوتر شو که نه دا نقطه یې کته کړې دي که نه زرتم چیرې آی ډي انټر کوم چې دې ځای نه دا پوینټ معلوم کړم یا چې په دې ځای نه کلیک کړم ویني دلته شته آی ډي پوینټ په دې چې کلیک کړو ارتم دلته کلیک کړه کلیک کړه ته چې پنځه شپېته او منفي اووه اشاریه پنځه هماغه کوډینات نه دي دلته یې وکسای پنځه شپېته او منفي اووه اشاریه پنځه دې مقصد یې پوه شوی او دا هیلپ دی دا څه شی وو کلکولیټر همدا کلکولیټر مثلا زه اوس یوه ویلیو مې دلته استعمال کړه پراپرټي نه ډایرکټ هم تاسو راوستلی شی مثال ویو ټیپ ته چې ورشم دلته هم کلکولیټر موجود دی په پالیټس کې کلکولیټر د هغه دې نه رول ورش نو مختلفو طریقو نه سره کوم تاسو رولولی شو زه ډایمینشن لیر طریقه هم دا ان کوم مثلا بل چې شی دی پراپرټیز دو پراپرټیز دی په خاطر استعمالیږي ارسم ویو ته په ویو کې چیرته دو یعنی پراپرټیز نه کلیک کړم پراپرټیز مې چې کلیک کړو دا پراپرټی خلاصه شوه یا چې دلته بان وي پی آر ټایپ کوم دا پراپرټیز دو دا پراپرټیز چې دغه مثلا موږ تاسې ډېر ښه استعمالولی شو ډېره فایده موږ تاسو ته ورکوي که څه دلته ته چې سلیکشن نه دی دوی چې سلیکشن که زه ډایمینشن سلیکټ کړم دا موږ ته دلته ښایي چې تو چې سلیکټ کړی دی ډایمینشن سلیکټ کړی دی ویني ډایمینشن دی په کوم لیئر کې دی ځینې تاسو په ډایمینشن کې مکمل تغیرات راوستلی شئ وینې مختلف لیئر ته بدلولی شئ او لیر کوم لیر دی په ډایمینشن کې دی بل لیر ډور لیر ته بدل کړو فکسچر لیر ته بدل کړو وینې اې دز نه هم بدل ورشه ډیر ښه ایډیټینګ کیږي او مثلا لاین ټایپس کې لري سمره دی پلټ سټایل کوم کې سره ترانسپرنسي کوم کې سم دو ایرو هډ وینې کلوز دی مکمل ایډیټینګ موږ څه دز نه کړاش پراپرټی نه مثلا زرتم د لاین انتخابوم لاین میچ کلیک کړو دا اوس د لاین پراپرټي دوه رنګ سره کام دی سټار پوینټ ایکس څومره دی په وای محور په کوم کې دی په زیډ محور په کوم دی نه دا تاسو مکه لینت څومره دی تر سره سره 15 دی نو تاسو ته دا معلومات ډیر طریقې په سہولت سره کوي په دې پوه شوای مثلا ارتم داس کې یو ریکټینګل رسموم ار ای سی ټایپ کوم ریکټینګل رسموم په دې ریکټینګل میچ کلیک کوته چې دا یو کلی لاین دی پولی لاین دی په دې لیئر کې دی خصوصیات دی دی تکنیس ته وینې دې نه ډایرکټ تکنیس هاور کوای شي مقصد نه پوه شوای او دلته کسه دا ویلیو تاسو مختلف ویلیو استعمال ولای شي الیویشن یې کسه صفر دی الیویشن دې نه موږ تاسو ورته ولای شو چې وو توال مرسم کلو خیر کې الیویشن یې کولای شو پراپرټیز نه وینې ډیر تاسو سره په کمانډو په استعمال کې ډیر هم کری کی دی کمانډو دی شکونو په ایډیټینګ کې ډیر هم کری کی کدا شي بازي اپشن په ایډیټینګ کې تاسو نه ورکه شي دلته تاسو ته پاتې لګي ویني دا کلوز دی دی پوه شوای نو تاسو څه کړای شای ایریا څومره دو شل شاره 2.5 لینت څومره دی مخیته او 3.5 وصل وي په دې نه و درګای څومره دی مخیته دا ټول مخیته سره جامه کې 3.5 وصل وي لاین دوه لاین دی پلی لاین مقصد مخیته دی نو تاسو څه کړای شای دلته مختلف ایډیټینګ کړای شای دا پراپرټیز کې د کوم مشکل شته نو زما سره په دې پراپرټی نه مې کلیک کړو دا ویلیو مې په کوردو یا مو چې دا د ایریا مې په کوردو نو ډایرکټ کلکولیټر نشان هم در کړی دی ډایرکټ کلکولیټر تر ولا ته سم علیا هم پکړه شي د سہولت په خاطر اې دې ځنه کپی کوي هم شای مقصد یې پوه شوای دا کلکولیټر یعنی کلکولیټر د چې په دې ځنه مونږ هم ارستلای شو د سہولت په خاطر اسونت یادو مختلف زینم تو سه پراپرټیز هم نو سره شو او په پراپرټیز چې د ډیر سره دی مهم کمانډ دی ډیر مون تو سه کور ډیر اسونه په کور کې ډیر اسونت یار والی پراپرټیز کمانډ
مثلا زرتم دو تر ٹیکس تو سٹ کسا یو استعمال زو خیم چی تومرا سہرت لري زرتم ڈی ٹی سنگل لائن ٹیکس مثلا دو طریقہ پ دیکھ لے کدم رہا ہائٹ ور کوم زیرو انٹر کا مثلا ز چیو طریقہ چے دا ڈائننگ روم دای انٹر کا مثلا کم چے لیونگ روم انٹر کا مثلا کچن ٹوائلٹ ڈبل انٹر کا در تم اصلا منظم مختلف زی کی شر دی لگول دی داری دولتا لگول دائی دولتا کلک کام دام دولتا دائی کچن دولتا دائی دا کچن ندائی کچن دولتا دائی ٹوائلیٹس داگا دی تو چھو اس مسانی دیگی لکلو پس آس کی تغییر روالی تا مجبوری چھو پتہ ہاری وانی زون تا ڈبل کلک کے دا سیلیکٹ کے بیا سائز روالی ڈپوش وائی نو یہ ساری وہ کہ یا دا ہر زون زون تا سکیل کے سلیکٹ کا سکیل او کمانڈ پر پلے کی وڑی کے کرے بھی نو دا اگر کنا ډیر مشکل دی دا ہر زون تو ډیر لیکل کړي دی نو زدا سلیکٹ کوم دا لیکل سلیکٹ کا دا سلیکٹ کا دا سلیکٹ کا ار سم چیرے پراپرٹیز تا پر پراپرٹیز کے ادھر ہائٹ بھی نیسے پر اشارہ پنزر ہے مکمل پیور وڑی کے کوم سے پر اشارہ دروتر والا انٹر کا پیور میں مکمل وڑا کڑل نو ډیر کا استعمال نه لري دا تو زون زون ته طریقه ولای وړي کړي دي زم په ور د سلیکټ را دا مو سلیکټ کړي دي ته ته کوي چې یو دیش ابجیکټ سلیکټ دي یو دیش ابجیکټ سلیکټ دي مختلف ویریز مختلف لیرو کې دي دې په شوي مثلا په دې د سره په څنګ کې چلی کړي دي ټوګل ویلیو اف پک ار دای دای دې په خاطر دای مثلا زه په دې کلیک کوم سلیکٹ شو کنا چې په دینې کلیک کوم ار سلیکشن دی دغه غاسي اٹکوي چې په دینې کلیک کوم دا اٹکوي دا ته چې کلیک دی لای زه داس نه غواړم زه چې دینه مثلا کلیک لری کوم سنگ سلیکشن شو چې دینې می کلیک وکړو په دې کلیک کوم د خپل ډی سلیکټ شي دا سلیکټ شي اکثر پروګرام کې دا خاصیت کې دی په دې سلیکټ کوم دا ډی سلیکټ شي دا سلیکټ شي هم دا سي دا سلیکټ شي اوس به شي نه سي بیا تب یا کنټرول بټن سره نه سي یا شیفټ بټن سره نه سم ویني زه شیفټ بټن سره سم چې پلس او ماینس کومه په دې کلیک کا دا ور جام کا بیا کلیک کا چې نه ماینس کا نو که چیرې دې ته چې کلیک دلې بیا شیفټ بټن یو ته ضرورت نشته دی ارت سلیکشن نه پخته یا په دې کلیک کا ډایرکټ اٹکوي نو دا دې پخته یا دی بل دا سودا سلیکشن د چې کلیک کته مثلا سلیکشن په دې کړای شي یعنی خالي جسم سلیکټ شو دې په شوي بل چې شاید دی کویک سلیکټ دی کویک سلیکټ کې موږ تاسو مختلف دی مختلف خصوصیات لري مخه دا سلیکشن کولای شو دا ډیر مهم دی مثلا دا انټایر ډرایوینګ دی زم سلام ارتم دلتا په دې ځنه سلیکشن کم دا سلیکټ کا انټر کا دلته اوس چې کرن سلیکشن په کرن سلیکشن کې ته چی سلیکټ کوي ابجیکټ ټایپ په دې کې ته چی سلیکټ کوي هغه شایته او انتخاب کا زه ته چې مثلا پولی لاین زه په دې کې خالي پولی لاین سلیکټ کوم لاین نه سلیکټ کوم نو نور خصوصیات ته خې دی لیر لی مخې دی ټایپ لی مخې دی چی لی مخې ته مثلا توپیر کې پری پوه شوای زه دا سري کوم او کې کوم پرته مو سخلي پولی لاین سلیکټ شو په دې ځای ورکه کې پرته ستې پولی لاینز ولاس پولی لاین سلیکټ شو دي نو موږ ته سیدی نه په مختلف فکر کې یعنی په پراجیک کې ډېر ښه استعمال ولې شو او ډېر ښه فائدات نه خوشاله شو کمان چې زکه وای هدف په نظر کې تنه تای مقصد پوه شوای بده حالات کې موږ یې نظر کړای شو پیسې پتا کړای شو امدا کمانډونه چیرته دی دلته همشتا کویک سلیکټ دی او سلیکټ دی دې په شوای کیو ایس یعنی کیو ایس ټایپ کای دا چې دی ایس ای کیو ایس ای کیو سلیکټ شټ کټ دی انټر کای ولی دو نو دا موږ سره چیو دا یوټیلیټیز پینل وو دا هم وایلو او دا پاینټ سټایل مې راځي کنه مشکل شته او همدغه پراپرٹیز موږ دې نه هم راستره شو دلته تاسو سره مثلا یو ابجیکټ دی دلته د نه کویک پراپرٹیز دا چې په دې نه سلیکټ کوم دا دې په خاطر دی کزه اوس د لاین سلیکټ کوم ډایرکټ ځانګړي سره چې کویک پراپرٹی دې غدا کوم خصوصیات کوي لاین ټایپ ته لینت سمره دا وینه ارتم په دې کلو نه کلیک کوم ډایرکټ دې غیغه کوي دا نو ټیټیو دی کنه جسټیفای سره کوم د هایټ سمره ډایرکټ دې نه ته هایټ بدلوای شي سنی پوه شوای کته سیدا غ پراپرٹی نه استعمالوي کویک پراپرٹی هم استعمالوالای شي په دې کلیک کا انداسې په دې کلیک کا وینه هایټ څومره کا 0.5.80 کا انټر کا ورل دو
دا ممکن پراپرٹی کپ دلته په سټیټس بار کې موجود نه و کسٹمائز بٹن کلک کړئ نو تاسو چیرې لوټ شای کوک پراپرٹیز کلک کړئ نو ته شکل ورک شو کلک کا دا غره پیدا شو نو موږ تاسو دا هم استعمالولای شو په دې پوه شوای بس نه دی بس دی.